بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. په تیر لیکچرونو کې موږ د لوپ په هکله زده کړه وکړه. دوستانو، کله چې موږ وغواړو د کوډ یوه برخه په تکراري ډول اکزیکیوټ کو یا یې رن کو، هغې دپاره دوه میکانیزم دي. لومړی دغه چې موږ هغه کوډ په تکراري ډول ولیکو، او دوهم د لوپ په مرسته یې موږ هغه په تکراري ډول اکزیکیوټ کو یا یې رن کو. دوستانو، لومړی میکانیزم چې کوم ده، یعنی د کوډ په تکراري ډول لیکل، دا خو یو وخت ضایع کیدونکی ده. یعنی کله چې موږ لیکو هغه وخت نیسي او زموږ وخت ورسره ضایع کیږي. دوهم دغه ستړیا رامنځته کوي، یعنی د کوډ بار بار لیکل دا هم ذهني ستړیا رامنځته کوي. دوستانو، د دې څخه جلوګیري یا د مخنیوي دپاره موږ بیا له لوپ څخه ګټه پورته کوو. یعنی لوپ د سی شارپ یو بنسټیز او ډیر قوي کنسپټونو څخه ده چې د کوډ د بیا تکرارېدو دپاره ترې ګټه پورته کیدای شي یا ګټه ترې پورته کوو. دوستانو، کله چې موږ لوپ کاروو، هغې دپاره موږ دوه اساسي ټکي مشخص کوو یا موږ دوه اساسي ټکي ورته ټاکو. لومړی دا چې لوپ ته وایي چې ته دې تر هغې پورې د ستا په باډي کې چې کوډ د هغه اکزیکیوټ کوه، رن کوه، تر څو پورې چې ستا کنډیشن ټرو وي، یعنې تر څو پورې چې ته خپل هدف ته نه وي رسېدلی، یعنې کوم شرط چې تا ته موږ ایښودلی ده هغه شرط ته نه وي رسېدلی، هغه شرط تا نه وي پوره کړی. دوهم موږ لوپ ته دا هم ویلی شو، ته د کوډ چې کوم ده هغه ستا په باډۍ کې چې کوم کوډ پروت یا سټیټمنټس پرتې دي، هغه تر هغې پورې اکزیکیوټ کوه، رن کوه چې کوم عدد ما درته ټاکلی ده. یعنې موږ هغه عدد کې هر څه ورته لیکلی شو، لس، شل، سل، زر، هر څه موږ ورته لیکلی شو. دوستانو، کله چې موږ کوډ په تکراري ډول اکزیکیوټ کوو، هغه مطابق موږ لوپ هم غوره کوو. یعنی که چیرته د کنډیشن ماتره وي، په هغه حالتو کې بیا وایل او ډو وایل لوپ چې ده هغه نیچرلی د کنډیشن سره ډیر ښه فټ ده او ډیر ښه کار ورسره کوي. که چیرته عدد ماتره وي، بیا په هغه حالاتو کې موږ فور لوپ څخه ګټه پورته کوو، ځکه چې عدد سره کله چې موږ یو لیمټ ورته ټاکلی وي، یو عدد موږ ورته ټاکلی وي یا ایښودلی وي یا هغه موږ ورته لیکلی وي، په هغه صورت کې فور لوپ چې ده نیچرلی ډیر ښه کار کوي. یعنی هر لوپ کولی شي چې د یو بل ځای ونیسي، خو موږ کله چې لوپ غوره کوو، ټاکو، هغه زموږ د ضرورت مطابق، هغه زموږ د لاجیک مطابق ټاکو. او بیا هم وایم چې فور لوپ چې د هغه عدد چې کله موږ ورته ټاکلی وي، هغه سره ډېر ښه کار کوي، ډېر اسان کار کوي او نیچرلی ډېر ښه فټ ده. او کله چې شرط ماتره وي، هغه وخت کې موږ بیا وای لوپ او ډو وای لوپ څخه کار اخلو. دوستانو، ځینې وختونو کې موږ داسې حالاتو یا شرایطو سره هم مخامخ کیږو چې موږ ورته وایو چې په کلیکشن کې یا په یو سیټ کې چې څومره ایلیمنټس دي، په هغه ټولو ایلیمنټ آیټم باندې یا ایلیمنټس باندې ته یو عملیه دې ترسره شي. یعنی په هغه کلیکشن کې یا په یو ایرې کې چې څومره آیټمز دي، په هغوی ټولو باندې د یو عملیات چې ده تکرار شي، په هغو ټولو باندې د یو عملیات ترسره شي یا هغوی ټولو باندې د یو چکر ووهل شي تر څو هغه ریډ شي یا رایټ شي. نو په داسې حالاتو کې چې موږ سره نه د ایرې یا د کلیکشن اپر او لیمټ چې دا ماتره نه وي، یا نه هم لوور باونډ موږ ته ماتره وي، یعنی اپر یا لوور باونډ چې دلته د هغوی خبره نه کیږي، په داسې حالاتو کې موږ بیا فور ایچ لوپ څخه ګټه پورته کوو. بیا هم وایم چې فور ایچ لوپ په هغه وخت کې موږ د هغې څخه استفاده کوو چې کله موږ په یو کلیکشن کې چې څومره آیټمز دي یا ایلیمنټس چې دي، دلته کلیکشن نه مطلب ایرې یا لیست یا ډکشنري، چې هغې کې څومره آیټمز یا ایلیمنټس پراته دي، هغوی ټولو باندې موږ غواړو یو عملیات ترسره کړي، یو چکر ووهل شي، هغوی باندې یو زموږ چې هغه لاجیک چې ده هغه راوڅرخي. نو په هغه حالت کې بیا موږ د فور ایچ لوپ څخه ګټه پورته کوو. فور ایچ لوپ کې دوستانو یو شی چې ده هغه ډېر زیات زه باید تاسو ته ذکر کړم چې په دغه وخت کې موږ اپر یا لوور لیمټ چې دا موږ نه ماتره کوو. موږ ورته وایو چې د لومړی آیټم نه شروع شه تر اخر آیټم پورې. په دغه کې چې کوم ده یو ښه والی دغه هم ده چې دغه ځای کې آوټ آف باونډري چې کوم ده یا آوټ آف باونډ چې کوم ده ایرر چې ده نه رامنځته کېږي. دا ځکه چې فور ایچ لوپ پوهېږي چې له اول هغه نه شروع شم، لکه صفر انډکس نه شروع شم تر اخر انډکس پورې لاړ شم، د هغې څخه یعنی حد چې کوم ده د یو کلیکشن هغې څخه نه ووځي. نو په داسې حالاتو کې فور ایچ لوپ تر ټولو غوره ده
او ډیر ښه کار کوي. دوستانو فور ایچ لوپ سینټیکس څخه مونږ راشو لومړی بیا هم فور ایچ کیورډز لیکو هغې څخه وروسته ډیټا ټایپ لیکو یعنی دلته زمونږ لومړی چې د یو ویریبل ډیکلیر کوو هغه ډیټا ټایپ لیکو هغې څخه وروسته مونږ د ویریبل نوم لیکو بیا ان کیورډ لیکو او بیا هغې څخه وروسته د کلیکشن مونږ ورته پاس کوو کلیکشن که هغه ایرې وي که ډکشنري وي که لیس وي هغې څخه وروسته د کرلي بریکټس په منځ کې مونږ د لوپ باډي یا دلته کوډ لیکو یا سټیټمنټس لیکو او هر سټیټمنټ په اخر کې مونږ سیمی کالن نه هیرو. دوستانو کله چې مونږ دا فور ایچ لوپ چې ریډ کوو هغه له دې خوا نه مونږ ریډ کوو یعنی لومړی کلیکشن کې چې څومره الیمنټس دي هغه رااخلي بیا ون بای ون د دې کلیکشن نه چې دا یو ویریبل کې اچوي او هغې ویریبل ټایپ چې دا د دې کلیکشن مطابق ټاکي که چیرته مونږ دلته ټایپ کې وار لیکلی وي خو بیا د هغې مطابق چې دا ډیټا ټایپ د دې ویریبل ډیټا ټایپ ټاکي یعنی که چیرته د کلیکشن کې چې کوم هغه د الیمنټس دي هغوی ډیټا ټایپ سټرینګ وي بیا د دې ویریبل ډیټا ټایپ هم سټرینګ کیږي او که چیرته د دې کلیکشن ډیټا ټایپ چې دا ډبل وي ډیسیمل وي انټیجر وي بایټ وي هر څه شی چې وي هغې مطابق د دې ویریبل ډیټا ټایپ ټاکل کیږي هغې څخه وروسته کوډ اکزیکیوټ کیږي. د ډیمو دپاره موږ ځو ویژوال سټوډیو ته. دوستانو ستاسو لیدلی شئ چې دلته بیا ما سره هم یوه ایرې ده چې سایز یې 6 ده هغې کې زموږ سره 6 الیمنټس پراته دي چې لومړی الیمنټس چې کوم ده هغه انډیکس 0 ده او د اخري الیمنټ انډیکس چې کوم ده 15 ده. دوستانو فور ایچ لوپ ته که مونږ راشو دلته ستاسو لیدلی شئ چې زما فور د سینټیکس له مخې لومړی فور ایچ کیورډ لیکلی ده د هغې څخه وروسته د سمال بریکټس په منځ کې زما یو ډیټا ټایپ چې دا هم یو ډیټا ټایپ ده چې ټولو ډیټا ټایپ سره کمپیټیبل ده یعنی ټول ډیټا ټایپ سره کار کوي دا امپلیسټلی څه شي کې کنورټ کوي یو ډیټا ټایپ او دا کمپایل ټایم کې یعنی رن ټایم کې دا ټاکل کیږي. دوستانو یعنی د هغې څخه وروسته زما یو ویریبل چې اس نوم ده هغه اخیستی ده د دغې اس ډیټا ټایپ چې دا د وار په ترو د اکزیکیوشن وخت کې یعنی رن ټایم وخت کې د ډیټا ټایپ ټاکل کیږي. هغې څخه وروسته ان کیورډ ده او بیا اس ټي آر دلته زموږ سره کتلی شي دوستانو چې دغه ایرې نوم اس ټي آر ده یعنی دغه کلیکشن چې کوم ده دغې نوم اس ټي آر ده. په دې کلیکشن یا په ایرې کې چې څومره الیمنټس دي هغه لومړی په دې اس ټي آر کې چې کوم دي دغه رااخلي بیا ون بای ون په د اس کې اچوي او د دې اس ډیټا ټایپ چې کوم ده د اس ټي آر مطابق د وار په ترو ټاکل کیږي. هغې څخه وروسته کنټرول چې دا د لوپ باډي ته راځي او لوپ باډي کې زه ورته یم چې په دې ویریبل کې چې هر څه وي هغه څه شی کا ما ته پرنټ کا او دغه بیا تکراریږي دوستانو تر څو پورې چې اخر ته نه وي رسېدلی یعنی کله چې ان ته راشي په اتوماتیک ډول کنټرول د لوپ څخه وځي او د لوپ څخه باندې کوډ اکزیکیوټ کیږي یا رن کیږي. دوستانو که زه چیرې دغه زه د کوډ چې د اکزیکیوټ کړم یا رن کړم ستاسو به وګورئ چې زما ته به په هر لاین کې هغه الیمنټس ډسپلی کی یا پرنټ کی چې کوم زما سره په کلیکشن یعنی په ایرې کې پراته دي ستاسو لیدلی شي دلته ای ده اف ده جی ده اچ ده ای ده ان ده همدا ډول زما ته ای هر یو جدا لاین کې پرنټ کړي دي. ستاسو کولی شي چې په یو لاین کې هم پرنټ کړئ د لاین ترنه ایسته کړئ یعنی تنه رایټ فنکشن چې ده هغه په یو کرښه کې ستاسو ته یې پرنټ کوي. دوستانو که چیرته زموږ د دې لوپ هغه ته راشو ډیبګر ته یعنی کله چې مونږ ډیبګ کو یا ټیسټ کو ستاسو لیدلی شئ چې دغه کوډ چې کوم ده دا ون بای ون اکزیکیوټ کیږي. لومړی دلته زما په دې برخه کې ستاسو باندې کله چې کلیک وکړئ دغه سره نقطه راځي د دې مطلب ده ډیبګر. دوستانو کله چې ستاسو د ډیبګر هغه کوئ سټارټ کړئ ستاسو به وګورئ چې ون بای ون دغه لاین چې ده ستاسو ته اکزیکیوټ کوي ستاسو د دې مطابق هم لیدلی شئ او کنټرول کولی شئ او ستاسو ته هغه نتیجه ښودلی شي چې کوم ستاسو غواړئ. انشاءالله په راتلونکي لیکچرونو کې به د ډیبګر په هکله موږ یو تفصیلي ویډیو جوړه کړو اوس تاسو تشویش خبره مه ورته کوئ تشویش مه ورته کوئ دا یوازې تاسو ته ما وښوده چې ډیبګر څه ډول موږ کارولی شو هغې څخه موږ څه ډول کار اخیستلی شو. دوستانو دغه اوس زموږ د نن ورځې لیکچر موضوع تر بل لیکچر پورې په لو چښتن سپارم الله مو مل شه.